اسلام علیکم ملګرو لاہور ہائی کورٹ نا عمران خان تا حفاظتی ضمانت ملو شو نایب نا ام عمران خان تا حفاظتی ضمانت ملو شو نن په لاہور ہائی کورٹ کې دا عمران خان پی شیوا نن هغه متعلق چکم تفصیلات دی اب تاسو ته په دې ویڈیو کې ماहितی एकदम بلڑښتا پرون پوزیازم ہوس کې شپږ گھنٹې طویل میٹنگ شਵੇ ده نن دې میٹنگ چې کما اندرونی કહانې دا اوا صدا آیا پدی میٹنگ کې دا عوامو مسائل ڈسکس شو یاد حکومت ترجیحات سنور دی دې بارے کې به اوم یو سو خبرې کو پولیس چې دین آغا دا عمران د پاکستان تحریک انصاف چکم لیډران دی نداغوی پکورونو باندې چاپه وહી د چاچا پکورونو باندې چاپه وهاله شي ودی اب هم په دې ویډیو کې تاسو ته معلومات एकदम سینیئر صحافي صدیق جان نن په عدالت کې پېش کړې شو هغه حوالے سره چکم ډیولاپمنټس دی اب هم ډیسکس کو د پاکستان تحریک انصاف چیرمن عمران خان خرائی او داغه د لیګل ټیم پوکل فرسن حسن نیازي هم نن په عدالت کې پېش کړې شو نداغه باندې کوم الزام دی او هغه حوالے سره چکم ډیولاپمنټس دی اب هم په دې نوی ویډیو کې ډیسکس کو بل اړه دا پاکستان تحریک انصاف کارکونانو نند عمران خان خلاف یو احتجاج کړی دی د زمان پارک کې چک کم کارکونانو پاکستان تحریک انصاف موجود دي نو اغوی دا احتجاج ولې کړی دی د دې وجو سوا دا باندې نه ویډیو کې ډیسکس کوم بل لختہ کم خلک چې دا ججیس توهین کړي په میډیا باندې خاص کر مریم نواز یا دا څو منچ د نون لیگ وفاقي وزرا دي او وی توهین عدالت کړي او او وی دا په ججیس باندې الزام لګی چې دوی عمران خان لا ډیر زره ریلیف ورکي نو اغه 12 کې اوم یو 2 د پاره یو بوري خبر دې هغه بوري خبر سره اوبم په دې فيديو کې ډیسکس کو خدایي نامه کې تاسو ټول تزیو او ریکوست کوم چې تاسو زمونږ د پیج شپالو کې کچره دا ویډیو تاسو غواشي مخکې ملګرو سره هم شیر کئ او خپل قیمتي رائے را سره ام په کمنټ کې ضرور شریکه کئ اول خبره کو د عمران خان پېشي حواله سره سنگج تاسو پته دا چنن په لاهور های کورټ کې د عمران خان پېشي و نه لاهور های کورټ د عمران خان ضمانت 31 مارچ پورې منزور کو او لاهور های کورټ دا حکم ورکو کچره نوې مقدمه په عمران خان باندې وشي سنگج تاسو پته چې روزانا پا عمران خان باندې نوي مقدمات کیږي او دام د خپل نويت یو عجیب کیسه چې عمران خان باندې اوسه پوره د 100 زیات ایف اي آر شوی دی پاغه باندې 100 زیات مقدمه شوی دی نو کچره عمران خان باندې نوي مقدمه هم وشي نو لاهور های کورټ دا هم حکم ورک چې په هغه نوي مقدمه کې هم سباب پوري عمران خان پولیس نشي গ্রেফতারولو بل لختہ په ضمان پارک کې چې کما غیر قانوني چاپا پولیس و وحلې وا دغه خلاف پاکستان تحریک انصاف پا لاهور های کورټ کې درغاس ورکړو پاغه باندې سما تاسو نو اوس ौर हाईकोर्ट द वजीराला पंजाब ना IGP نا او CCPO لاهور نا تفصيلات طلب کړي دي او هغه ته دا ویلي دي چې کوم توهینی عدالت ته هغه حواله سره دی خپل اغ جواب هم جمع کړي بل لختانن په نیب کې هم د عمران خان پېښو او نیب هم د عمران خان حفاظتي ضمانت منزور کړو بل لخترا پاکستان تحریک انصاف چې کوم کارکونان دي دا اووی د عمران خان خلاف احتجاج کړي دي او دا احتجاج زکه کړي دي چې نن په لاهور های کورټ کې د عمران خان پېښو نلته عمران خان یو واځي ته لوي یعنی الته کوم کارکونان موجودو په زمان پارک کې نوويته نوويلي او ټول یاوازي رغوته غاړېم بدل کړي نووي غاړې کې ننته له چاته پته نوچو سپم عمران خان روانيږي عمران خان اچانک د زمان پارک نه روان شو او لاہور های کورټ ته لاړونه چې کلبیا عمران خان واپس یو کلا او خپل ګیټ تر او د کور ګیټ تر اوسه د زمان پارک ګیټ ته ناله چې کومه پاکستان تحریک انصاف کارکونانو نو او وی وړو کشان احتجاجو کو چې عمران خان د بیا هیڅ کله هم داسې نه کوي زکه چې هغه تا سکیورټی ټریټس دي او ممپانې ګران حکومت پان دې 1% یقین نکو ندا عمران خان چې کوم سکیورټی د اړیکې ایزاپوشي او چې څومره کارکونان دلته موجودي ندیبه په هرې پېښې کې عمران خان سره عدالت تزي نو اوس عمران خان له هم په دې باندې غور پکار دي بل هڅه کوم سینیئر صحافی دی صدیق جان هغه پرون پولیسو গ্রেফতার کړي دي نو اوس د هغه 24 غنټې جسمانی ریماند پولیسو منزور کو او جج دا هم ریمارکس ورکړل چې دا یو صحافی دی او د حواله سره منتاهه شکایت هم را نشی بل هڅه چې کم کسان توهینه عدالت کوي او د ججيز مزاق وړاوي په ميډيا باندې راويده پارم یو بوري خبر ده تاسو کو مريم نواستو ګوري نغه پخپلو جلسو کې د ججيز توهين کوي يا چې کوم د نون ليګ وفاقي وزرا دي نو او وي پټاک شو کې يا په ميډيا باندې تاسو وګورئ نغه د ججيز توهين کوي او په ججيز باندې دا الزام لګي چې دوي عمران خان لا ريليف ور کوي او عمران خان یو لاړ لا دي نو اوس د حواله سره جاستس طارق سليم شيخ ډېر اهم ريماکس ور کړيدي او هغه دا ویلي دي چې په ميډيا باندې کم خلقه دا عدلیه توقین کوي توهین کوي اوداوی مزاق وڑاوي د هغه خلاف په اوس مونږه توهینی عدالت کاروایی کوي او چکم فرقهین دی یعنی پاکستان تحریک انصاف یا نون لیگ والے چکم دی نو دوی د خپل باندې پدې باندې غورو کی د عدلیه عزت او کی او چر دوی زمون عزت نه کوي نبيعام مونږ د دې خلاف توهینی عدالت کیس کو بل لړختار پرون په وزیر اعظم هاوس کې یو شپږ گھنٹې طویل میټینګ شوه دي او دا هغه میټینګ چې کوم اندرونی કહانې دان اګه ما هي تر ले नपदी की ایا د پاکستان چکم مسائل دینه اغه ډیسکس شېوی دي کونه پدی میټینګ کې چې ترجیحاتونه اغه نور سو نظر تاسو ته داوې چې پدی میټینګ کې چې کما د پاکستان نمبر 1 مسله ونه اغه عمران خان او پدی میټینګ کې دا هم فیصله وشوه چې اوس په د عمران خان خلاف چې کم ټوټل طاقت ته ناغه استعمالیږي او د طاقت سره مم عمران خان کنټرول کو کم چې د پاکستان د مئشت حال دینه اغه پدی میټینګ کې ډیسکس نشو بلې یو خبره هم په دې کې ډیسکس شوه چې په پاکستان تحریک انصاف باندې مو پابندیو لګاو اغه د یو کله دم جمعات قرار کړي شي حکم پاکستان تحریک انصاف چکم جمعات نه دغه مکمل د پاکستان کې بین کړي شي خو زراعه دا و چې پاکستان پیپل پارټي د دې تجویز مخالفت وکاو او اغه دا تجویز مسترد کو زکه چې اغه دا و چې آینده بیا زمون سره هم داسې کې دي شي نو له هغه دا تجویز د پا پیپل پارټي چې دا ناوی د دې تجویز مخالفت وکاو بل په دې طويل چکم مشاوراتونه پدې کې دا فیصله هم وشوه چکم جوډیشل کمپلیکس کې د عمران خان پیښه نه پاره کې تاسو ته پته لګی چې پولیس ورته زیات شرنګم کړي او ټوړپورم شوی نه پاکستان تحریک انصاف کارکونکو نن پاپولاسو باندې پټراو کاو نه اغه حواله سره جی ای ٹی جوړولو فیصله کړي د پدې اجلاس کې او چکم دویداوي چې پاپولاسو باندې هم شیل د کارکونکو ریش تی دي نه اغه نشاندہی به کې چې اکم کسان دي او داغه ټوړپور چکم شوي دي نه اغه خلاف چکم اکشن نه اغه باغستې کېږي سخت اکشن باغستې کېږي سومره د کې کارکونکو ملوث دي د پاکستان تحریک انصاف داغوي خلاف په سخت کاروائي کوي بل اړخا پولیس د عمران خان چې کوم لېډران دي د پاکستان تحریک انصاف چې کوم سينيور رهنمادي یا دوي سره چې کوم سرگرم کارکونان د داغوي په کورونه باندې چاپی وهي پراول پندکي کی عامر کیاني په قرباني چاپا وهاله شوی دا خو هغه په کور کې موجود نو نو بل اړخا واسف قیوم عباسي محمد بشارت عمر تنویر بر د دې په کورونه باندې هم چاپی وهاله شوی خو زراي داوي یوسف پور دې کې سګیرفتاري نه شوې دا چې سونه کسانو په کورونه باندې چاپی وهلې شي ویدی نداکور کې موجود نو بل لړښت د عمران خان چکم ليګل ټيم فوکل پرسن دي او د عمران خان خوري هم دي نو اغه عدالت کې پېښولې شون او اغه دوه ورځې جسماني ریماند هم منزور کړي شو او پولیسو دا وی چکم حسن نیازي دي نو اغه جوډيشنل کمپلیکس کې چکم توڑ پور شوی دي د پولیسو چکم چیکینګونو ناره خلاف مزاحمت کوي دي او چکم رکاوتونو ناره خټاو کړي دي په د باندې الزام او پولیسو دا 17 ورځې جسماني ډیماند منزور کول استضا عدالت کې کړو او عدالت اوس د هغه 2 ورځې جسمانی ریماند منزور کړو ندا چې کم حالات په پاکستان کې روان دي به حواله سره تاسو خپل سره راي لره اغه ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړه دا ویډیو مخکې ملګرو سره شیر کړه دا الله پام